الیکشن کمیشن کې ټول خلک گیر شوی دي حال گیر دي وته ټول خلک ټول خلک گیر شوی دي الیکشن کمیشن دفتر وطن او سګ یش ځکه چې بارون دي های تیز دي کوشش کوو چې د مفتی صاحب کمیټو خلو مفتی صاحب مفتی صاحب کمیټ لګره خلک لیکن مفتی صاحب بالکل کوشش کرو چی علاج روخی وکاسا ماتا وکاسا وکاسا ماتا لیکن مفتی صاحب مودو پٹو کو مو بدش مفتی صاحب مفتی صاحب مفتی صاحب دیکھا پر حق پلا والا ٹیٹین لائے دے خواہ مفتی صاحب ٹیٹین لائے دے نہایت شکریہ ادا کرکر بندی خیستہ طریقے سے اعتماد اکڑو ٹکٹ بنامانی جاری کرو اور دعا دا اللہ نے اللہ تو جماعت کا کامیابی اور نصیب کی کتاب کا کامیابی اور نصیب کی حکم خلق کتاب مرگر دیا گئی تو علماء مرگر دیا گئی تو جمیع طرح اسلام مرگر دیا گئی اللہ تعالیٰ تو بدر دنیا و آخرت کی اور نصیب کی اور ان شاء اللہ تو جمیع طرح اسلام سر و فخر دو جنا دس اپریل بندی آگا اچت ہوئی اور دا کامیابی بھی ان شاء اللہ دیر سر جمیع طرح اسلام تو ملے گی دغه حوالے سرا تاسو نام قبول کړي دي ڈی ٹی این نیوز زه ټول ته سلام پیښ کوم د ټول شکریا ما دا ڈی ٹی این نیوز نه لای او لای اسد اسد کچ کس وتی سي دوی کس چنه بز کوم دا په ټلیفون کې ځینو ته مسیج دی جی جی او دې سپټ ډی ٹی این نیوز نه لای او سبا دې ڈی ٹی این نیوز مې ما دې په حال کې په سوال دي نه په کوم تاسو سره ټول نه مخکې راشو او تاسو سره هغه نه مراقبه او مو کیسه بیا کې نن چې نن کومه په ور شو دې کوم خبره ته نه مطلب دی دینه هو ځکه شو چې د جمعیت کومه فضا کایمه وا هغه تقریبا د تاسو 200% خبره سي لکسرنگی تاسو خبرو وکړه جمعیت علماء اسلام مخکې اجتماع وکړه هغه اجتماع کې د خلکو جوګ در جوګ راتلل او هغه اجتماع کامیابی دینا زم زم بل غټ څه بده جمعیت علماء اسلام د قوت او د پاور په هغه کې پرسته نه جی جمعیت علماء اسلام پرونم په قوت او په هغه کې جمعیت علماء اسلام نن هم قوت او جمعیت علماء اسلام ان شاء الله سبا هم قوت او کدی نه څوک انکار کوي اسی خام خیالي بداغوي اگر تنگ نظری بدا غبی انشاءاللہ دغه جید د جمعیت علماء اسلام دا د جید کتاب دا او په 10 فروری باندې به انشاءاللہ د کارکون د جمعیت علماء اسلام او د 10 اپریل باندې او د هنګو غیور او عوام شاملا هغه بوچت دی ملکی سے باز څومره هم علماء دی عوام دی یا هغه اوریدون کی چې د ٹی ٹی این نیوز دغه ویډیو بل لایو نه پنی غوري کا بار ملکونه کی دی نو 10 اپریل باندې باغو د سیو د خلک بیجمو کا بزنه نه خلک بیچاره تکلیف نشو په کوټ نشو کوي نو خلک د پر سب په هم ما گزارش هم دا د ټولو نه اوریدونکو نه ټول نه ول دعا دا لکه څه اصل شی دعا دا او اصل شی دا الله مدد ده څه الله موږ سره مدد خپل شامل حل دوی موږ په خدمت کې درخواست هم دغه دا دا یو قومي فریضه ده دا ما او تا باندې لازمه ده چې د خپل رائے د کتاب په کې هغه استعمال کو ما ټول په خدمت کې دغه درخواست ده اگر کا رمضان به هم وي رمضان مبارک میاش به هم وي تقریبا به هم وي په تاسو په توسل سره ټول ته ما دغه درخواست ده چې طریقې سره روزي او کتاب مرګر دی او کې دوه نو ما مرګر دی او کې ان شاء الله دنیا کې هم سر پوری او اخرت کې هم سر پوری وي او دا زه تاسو ته یقین سره خبره کوم چې ان شاء الله تاسو کوم حقوق دي د حقوق جنگ هم لړاو الله کامیابی او مکر نصیب کو الله بر نصیب کوي ان شاء الله تاسو کوم حقوق دي پاګه کې به ذره برابر نقصان هم نه کیږي تاسو څه کوم پیسې لري چې پاګه کې به کمیشن خوري هم نه وي پاګه کې به کرپشن هم نه وي هغه کې به ناانصافي هم نه وي او کوم مستحقین دي مستحقین ته به خیسته طریقې سره رسیږم او کوم خلک صدا کرپشن کوي کمیشن خوري کوي بزوری بازو بھی انشاءاللہ غیر نیسو او آغی ملیاب ماتو او دغا کم ناسور دا اتاسو کم حق تا اتاسو پچوکڑ بندی با خیستہ طریقے سے اتاسو حوالا کو ما تقریبا دو دونیم کالا دغا مرگرو پا مرگردیا کی ما تیر کری دی سرد محدود وسائلو ما یو ان کونسل هم به برخه نه دا کړي ما یو ویل جو کنه هم به برخه کړي نه دا سره د محدود وسایلو نه او الحمدلله څه کم څه کم کار شوی دا څه چاته پیسې میلاو دي نن الحمدلله دا څوک نشي له 100 یورو په کرپشن شوی دا کمیشن خوري شوی دا یا زه یې ما مرګري الحمدلله دې شفاف طریقې سره جمعیت علماء اسلام هغه حکومت هم کړي دا او دا ذمہ داری هم ان شاء الله کوم اعلان شولا اته څو کوم حقوق دي هغه به خې طریقې سره ملويږي هم په پارلیمنت کې به ان شاء الله د اسلامي دفاع او تحفظ
هم دارنګي د ختمي نبوت تحفظ د ناموس رسالت تحفظ هم دارنګي تاسو کوم حقوق څنګه دغه به خيتره کې سره غزي کې لړويږي او تاسو ته حقوق دي زیاته وروړل کېږي ان شاء الله داسي بنوي چې تاسو پیسې په بنو کې استعمال شي او پیسې خپل کمیشن په خپل جیبونو کې واچول شي یا د کرپشن ولا کوم فیلونه دي څنګه نن په دفترو کې اندي انتظار کې دي زګو موچت کې او مو دغه کوم आवाज دا او مو سره کوم زیاتې شوی دا او کوم پیسې زیاتې شوی دي دغه خيتره کې سره ځاله وشي ان شاء الله دغه شین بمنه زګو دغه کې بزوري بازو بغیر نیسو او غیبه دغه کرپشن او کمیشن کورینه نو صرف داس منه کوو به او بلکی قراری وکی سزا سره به مخ الیکشن کمپین به مفتی صاحب بکیدان سبانه سٹارټ وکیدان تاسو که تل دغه مونږ الیکشن کمپین ته تا دجیا هیڅ ونه شو نه جوړ دجیا یوسف له مونږ ورکر داسی دا څنګه برکور انداز سی ته مو ته بیا دا هغه خپل له پله کور به هوته پرشه کمپین شروع کړی دا او ان شاء الله دغه کمپین به بزور او شور سره د ضلع همغو قوم تیور عوام هغه په خپل طریقې سره کوي الیکشن کمپین خو الریډی مونږ نن د سٹارټ ته مو مفتی صاحب چې موږ الله په در کټول نه پیدا دی را دي سې څنګه د برڅ کور وایي یم خو خپل خیال داد جی الله تبارک و تعالی کا کامیابی را نصیب کړل جی چې د دوی کوم حقوق دي چې هغه په هر شوبې کې هم وي زه به ان شاء الله غید پر کوشش کوم او هر شوبې نه بده دوی کوم حقوق دغه ضلع ته سره وړم جی خاص کر د بجلی مسله خاص کر د ګیس مسله دا د موږ د خپل علاقې پیداوار ده ظلم بلای ظلم دغه ده پیداوار ما ده او مزیور باندې نور خلک کیږي او به پدې کې داسې خلک ناسي چې هغه سره خپل کمرمایز کوي او دې طریقې سره د ضلع کوم حقوق ته حقوق ځای کیږي او ان شاء الله تاسو به حقوق باندې د ضلع په حقوق باندې په کلم زو سودا مون کم او غید پر به شبان روز مهنت کوم او کوشش بم کوم ایمو دغه ته ګدو دا خالص الله رضا ده پر ده تاسو قتل کچې د دهودی خواهش وي کچې د دغه د منبري خواهش وي نو ما به مطالبه کړی وي زبر بسی ورغلی وي الحمدلله موږ په جماعت کې دغه شی نشته نه ما مطالبه کړې ده بلکې څه کله ما ته پته ولګېده له څه ضلع کې عادت صوبایي کې عادت مرکزي کې عادت ایمان ما پیش کړل او فیصله یې باندې وکړل ما معذرت هم ورته وکړلو هغې بیا معذرت قبول نه کړلو زه د دوی شکریا هم ادا کوم او ما امید الله نه ده څه بغیر د غوښتې دغه ذمهداري میلاو ده نبی علیه السلام فرمان مطابق څه غوښته ونه کړې او زه کې د خواهش نوې ذمهداري درته میلاو شوله د الله نصرت او د الله مدد هغې سره شامل حال وي ما یقین په الله ده ما دغه عقیده ده په دغې حدیث باندې چې انشاءالله د خلکو په زړونو کې به الله تبارک و تعالی اچوي هغوی به د کتاب ملګرتیا کوي او دې طریقې سره الله نصرت او الله مدد ما سره وي او د الله نصرت او مدد سره به انشاءالله د قوم بھرپور طریقې سره الله رضا د پر خدمت به پهونچي مفتی صاحب ډېره مننه کوو د ټي ټي ان نیوز لایو د تاسو وخت خیر وي یقینا مفتی صاحب هم موجود دي مفتی صاحب هم موجود دي او دیني لواد هنګو تحصیل او د ټل تحصیل څومره علما دي مشران دي او دیني لوا ورکار کوم دي مکمل موجود دي نن چې کومه پاور شو هغه د ثابته کا نور به 10 اپریل باندې تاسو به ګورو چې د کتاب سره څنګه طریقې سره کیږي خلک سات ورګي خو یقینا نن چې کومه شو دي پاور شو زو تل شم یقینا د جیت آغاز دي نه شوه دي ولی چې نن کوم خلک دي د دفتر کې ځایږي نه الانکه باران هم شروع دي خود ورکار کوم جذبات هغه تاسو لري چې هغه قابل دید دي نو بیا به خیر مفتی صاحب سره بیا مو ارزو او الیکشن کمپین وکیدان نن سٹارټ وشو څومره هم علما غلی دي ټول هم نن کو چې موږ ته ودرې دو او مفتی صاحب هم نن کو چې په دې باران کې او دې کې موږ ته وکیدا مکرر کې تفصیل خبرې کوي دا کو د کارکونم شکریا دا کو د ذلې غیور او هم شکریا دا کو ډیر مننه ډیر شکریا جزاک الله خیر شته دی ورګه خلک قیمتي قیمتي خلک شته دی چې غالي کمو ګورو چې شو شته نه کړی چې موله ملګری څه پټران دي بالکل باران شروع دی خو د بوزي سبا خیر ده باران سٹارٹنگ نو نسا وسو پر مو ٹیڈین لای و چلول پدی کې بمونه داسې کې د شي خبره تر شوی هغه به مو معذرت خو ٹیڈین کوشش دا وی چې تاسو ته انفارمیشن دار کی تاسو ته خبر دار کی دا هم د مو هوګو لپاره متیر جان صرف فقط مو د مقصد شي دوته مو خبر ورکو نه هغه خلک چې غبر دي
داخلہ وقف اور مفتی سے خبر تصرف کے ذریعے سے تم تھار سی وہ قسم بلی تھی نو یو کو خبر ہے معلومات دے ڈائریکٹ پر ڈائریکٹ کے لائے پتہ وچن بہتر دے قسم کا ڈائریکٹ پتہ ہو لے مہربانی سر جزاک اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ